دا د تریاف حاصل دریم درسته چې د کارین لخوا تاسو وړاندې کیږي خوشاله یم چې زلبیات تاسو ګورم اېدنن رزي موځات او تامه دی ايس په دې لوس کې به موږ تاسو د معلوماتو خوندې کول او خورا پیاوړې می ته پاړه وغږیږو هغه څه چې موږ ورته کوټ کول وایو د لوس په لومړی برخه کې به تاسو د کړای چې کوټ کول سمانه لري او دا وی مهم دی بیا موږ د دې پاړه خبرې وکړو چې تاسو به کوم ډول ډاټا کوچ کړئ. آماده یست؟ راځي چې په ګړه سره لاړ شو. دا زموږ د پروژې مدیره استینالا پارا نوې کاری ورزده. نان ماس بېکیم استیناده تملیا وګونډلری چې ریچا هغه عمر د یوې نه دولتي موسسه همکار به بهرنی تکمیل کون کته د دوی د دو اوسنې پروژې د پرمختک په اړه یو پریزینټېشن وړاندې کړي مارک د زینس سلایډونو چمتو کول پیل کړي او له هغه یې وګختل چې د پروژې د مالی چارو پاړه جنس مېرې تغییر او تکمیل کړي ستینا د مارک د غوښتنې د برېښنالیک لاره تر لاسه کړه او په ایمیل کې یو لنګ هم موجود وو تر څو ستینا هغه فایل ته د کلاود ذخیرې لاره لاسرسي پیدا کړي ستینا کوخه کوکر ترڅو فایل خلاص کړي ا مله هغه څه غوښتن او شو چې د فایل پاسورډ د نه نکړي ستینا هڅوکړه چې فکر وکړي چا یا مار ایمیل کې د پاسورډ یادونه کړي او کنه هغه ایمیل یو ځل بیا لسره ولوس اما کوم پاسورډ یې پیدا نکړ هغه پریکړه وکړه چې مار ته ځنګو و هي او د پاسورډ په اړه تې پښتنه وکړي مارک جواب ورکړ او بخنه یوغخته ځکه هغه فکر کاوه چې کډه د ناسټ پر محالیس ټیناتا پاسورډ ورکړایو دا چې پسلایډونو کې موجوده معلومات حساس وو له همدې عمله مارک پریکړه کړې و ترڅو د فال لېګل مخ کې هغه کوډ کړي د دې پاسورډ لشتن پر تاسو ټینان نشول کولای چې فایل خلاص کړي مارک د تلیفون له لارې ټیناتا پاسورډ ووایا ترڅو چې نو کولای شي چې سلاډونو ته لاسرسی تر لاس کړي او تغيرات پکېراولي لکه څنګه چې د مثال خې کوټ کول د انټرنیټ لړاري په خندې ډول د معلوماتو تبادله لپاره کارول کیدی شي تر ډول محافظت اړین دي ځکه چې پرتل دي معلومات په شبکې کې په ډېره بلاوبل او برخو کې اغلا او تعقیبې دی شي کله زير شي نو درته معلومه بشي چې کوټ کول داس یو معنی لري لکه یو ملګري ته چې د پوسټ کارت پر ځای یاو مهرشاو یوه پاکټ کې بند لیکلېږي ترڅو یې څوک ونلولي البته یو څوک بیا هم کولای شي چې په زور سره پاکټ پرانیزي او تاسو لیک ولولي اما د ډیجیټلی معلوماتو کوټ کولو سره بیا څوک نشي کولای چې تاسو معلومات او ډیټا ترلاسه یې پیدا کړی ترڅو یې چا غو مخصوص کوډ یا پاسورډ نوی تر لاسه کړي په ممی ډول دوه ډول کوټ کول شتون لري اول سیمټريټیک دوهام اسیمټریک په سیمټریک کوډ کولو کې د ډیټا لګونګي او اخیستن کې دواړه د کوډ او پاسورډ په اړه معلومات لري یعنی د ډیټا د لګولو پر مهال بیا د مقابل لوري سره هغه پاسورډ یا کوډ شریک کړل شي البته کده پاسورډ یا کوډ په خوندې ډول له مقابل لوري سره شریک نشي نو د دې خطرشتون لري چې فایل به به هم د غیر مجازي اشخاص لوخو پران نستهل شي سمیټریک کوډ کول بنان د سیمانی لري لکه د خوندې سیف د خلاصوولو لپاره چې لې یوې مشترکه کلېڅه استفاده کیږي لبلورې اسمیټریک یا غیر متناسبه کوډ کول داسې ده لکه یو جوړه کلې چې ریچی یو کلې د پیغام د قلف کول لپاره استعمال کیږي او بل کلې د پیغام د خلاصوولو لپاره لکه یو میل باکس چې هرڅوک کولای شي دنه پیغام پرېږدي اما یا وځه هغه څوک پیغام لرسته لشي چې سم کلی ولري پدې تو غالي ګون کوي کولی شي ډاکټر لاسکړي چې اواز مطلوب تر لاسکون کوي پیغام لرسته لشي دا بهت پیادو لره چې تاسو نه اواز د چي د انټرنیټ لاله لګل شوی معلومات کوټ کولی شي بلکې تاسو کولی شئ د خپل کمپیوټر په هارد ډرایو کې خوندي شوی معلومات هم کوټ کړئ ندې لپاره چې پوه شي دا کار څنګه وکړای او په کوم وختو کې توصییه کیږي لاندې درسونه تعقیب کړئ کله چې زه دراپ باکس کاروم ما ته پیغام راکوي چې زه ما پایدونه لاده مخه کوټ شوې آیا دا په دې معنی نه ده چې زه په خپل هیڅ کار تاړتیا نه لرم خپله تنه سمې لبته مرغنه که تاسو واقعیا غواړئ ډاکټر لاسکرای چې تاسو خورا حساس معلومات خوندې دي تاسو باید یا وځي کورشي فایلونه کلاود خدمت ته اپلوډ کړئ تاسو په پلان د لپاره کې زده کړئ چې ولې د اوس لپارهمو الله وملشه